دوه سواله کړي د سیرت په باره کې. یو سوال دا دی چې رسول صلی الله علیه وسلم دپاره به خطونه چا لیکل؟ جواب د دې مسلې بعض صحابه کرام به درته ذکر کړم چې هغه په دې مشهور و. امام ابن القیم رحمه الله په خپل کتاب زاد المعاد کې ذکر کړي د نورو علماو چا چې به لیکل کول د رسول صلی الله علیه وسلم دپاره، یو په هغو کې دی ابوبکر الصدیق، عمر بن الخطاب، عثمان بن عفان، علي بن أبي طالب، الزبير بن العوام، عامر بن فهيرة، عمرو بن العاص، أبي بن كعب، عبد الله بن الأرقم، ثابت بن قيس بن شماس، حنظلاء بن الربيع، مغيرة بن شعبة، عبد الله بن رواحة، خالد بن الوليد، خالد بن سعيد بن العاص. او د دو باره کې امام ابن القیم رحمه الله وی دا خالد بن سعید بن العاص ته وی دا اولنی کس وی داسې ویلی کېږي قیله، لکه خبره یې یقیني نه ده، خو ویلی کېږي داسې چې دی اولنی کس و چې رسول صلی وسلم دپاره یې لیکل کړي. دغه شان معاویه ابن ابي سفیان او بیا زید بن ثابت رضی الله عنه. او زید بن ثابت باره کې امام ابن القیم وی او وی د ټولو نه زیات چې لیکل به کول او دا کار د هغه ډېر خاص و، هغه زید بن ثابت رضی الله عنه. دغه شان بعضو علماو پکې نور ذکر کړي دي. جهم رضی الله عنه هغه به هم لیکل کول، د یو څو کسانو په دې باندې مشهور و، والله اعلم. دغه روح بل سوال کړی دی، وی ما تاسو نه اورېدلي چې ابراهیم علیه السلام د رسول وسلم نیکه و، نو دې څنګه نیکه و؟ د مور د طرف نه نیکه و که د پلار د طرف نه نیکه و؟ جواب دا یاد کوي، صحیح مسلم کې دا حدیث دی، انس بن مالک رضی الله عنه وی رسول صلی الله علیه وسلم وی ولد لی اللیله غلام، دې شپې له وی زما زوی شوی دی، ابراهیم شوی، فسمیته باسم ابي ابراهیم، نو ما ورله د پلار په نوم یې دی، څه نوم؟ ابراهیم. نو واضح شو چې ابراهیم د رسول وسلم نیکونو کې دی، ځکه چې پلار یې ورته ووایي. بره چې څومره دوی ته پلار ویلی کېږي، دا مسله هم په نورو ځایونو کې ذکر کړې ده، دا ټول پلاران دي. اوس سوال د دې ورور څه دی؟ سوال درته یاد دی که نه؟ چې دی د مور د طرف نه نیکه دی او که د پلار د طرف. نو جواب یې لنډ دا دی، که تفصیل یې نه غواړي لنډ، هغه دی چې د پلار د طرف نه هم دی، د مور د طرف نه هم دی. خو زما دا طریقه نه زه دا لنډ جواب باندې نه خوشحالېږم. زه به اوس تاسو ته داسې ویم چې پلار د طرف نه هم د مور د طرف نه هم دی، تاسو جومات نه ووتئ یاره ویلي وو. نو خو زه یم چې ته پرې پوه شي، سبا له یو کس ته واضح کړي چې او دا داسې، او که چا ته واضح هم نه کړي، خو چې ته خو پرې پوه شي که هغه داسې. په دې خو اتفاق دی چې رسول صلی الله علیه وسلم د اسماعیل علیه السلام په بچو کې دی. اسماعیل علیه السلام زوی د چا دی؟ ابراهیم علیه السلام. ابراهیم علیه السلام نیکه شو د رسول صلی الله علیه وسلم، هغه داسې د پلار طرف نه مور طرف نه. د رسول صلی الله علیه وسلم د پلار د طرف نه چې نسب سټارټ کړي که نه، نو عبدالله زوی د عبدالمطلب او هغه زوی د هاشم او عبدمناف او هغه بیا ابن قصي ابن کلاب دا کلاب پکې منځ کې راځي، دا ټکی یاد کړي. د مور نسب چې ول راوالي آمینه، لور د وهب، لور د عبد مناف، لور د زهره، ابن کلاب، دلته هم کلاب راځي. نو په دې ځای کې د پلار او د مور نسب څه شو؟ په کوم ځای کې؟ په کلاب کې. په کلاب کې د مور او د پلار نسب ولګېد. ښه دا کلاب څوک دی؟ د کلاب نه چې بره دا نسب بوځي، نو علما یې ذکر کوي، ابن مره، ابن کعب، ابن لؤی، ابن غالب، ابن فهر، بیا پسې بره ځه. اخره کې دلته راځي ابن مالک، ابن النضر، ابن کنانه، او چې بره ځي ابن معد، ابن عدنان، دا عدنان راځي. او عدنان د اسماعیل علیه السلام په بچو کې دی. عدنان د چا په بچو کې؟ او اسماعیل علیه السلام د چا زوی دی؟ اوس په پوه شوئ که نه؟
نو ابراهیم علیه السلام د رسول الله صلی الله علیه وسلم نیکه دی د پلار د طرف نم د مور د طرف نم او دا یقیني نسب دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ابراهیم علیه السلام پوری دا یقیني دی د ابراهیم علیه السلام نه د آدم علیه السلام پوری دا یقیني نه دی یعنی هغه ډیره زړه خبره ده بعضو علماو ذکر کړی او زمونږ په ملک کې خو بعضو د دې نه ښه کار جوړ کړی دی هغه څنګه لکه صرف یې دقه یاد کړی د آدم علیه السلام پورې چې دا کس نوم نه علم تاسو به ترې اورېدلی مي مولا نه دی مقرر دی نو هغه چې کوم ځای کې کښېني عبدالله ابن عبدالمطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن کلاب او بر رواني او رواني رواني آدم علیه السلام پورې ورسېد لاندې ټول وایي سبحان الله څومره ګټ عالم دی څومره دا تاسو یادولی شي که نشي یادولی یادولی شي که نشي یو به تاسو یاد کړي تاسو غټ مولیان یې بیا که په دې سړی مولا کېدی په دې نسب یادولو بیا خو مزې وي ټول یاد کوي او سبا له نن سبا خو هسې دا شعر چا سره دی کمره کې ولګوه او بیان شروع او نوی شیخ صاحب مارکیټ ته راوتی دی او خلک به دې صفت کوي بد به دې نه وایي ځکه چې تا نسب بیان کړی نو په دې خبرو مه دوکې کېږي علم هغه قال الله وقال رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي چې سړی قرآن او حدیث باندې پوه نسب خو به زه یو جاهل ته هم یاد کم نسب خو به زه یو ماشوم ته هم یاد کم نسب خو یو دینداره کس دی د خپل پیغمبر سره محبت دی نور علم ورسره نشته خو معلومات یې ډېر کړي دي نسب یې یاد کړی په دې د عالم نه شو نو خلاصه د مسلې دا شوه چې رسول صلی الله علیه وسلم د عدنان پورې نسب چیرې دا څه دی د یقیني دی او بیا د اسماعیل علیه السلام ابراهیم علیه السلام چې بره ابراهیم علیه السلام نه بره کم تللی دی آدم علیه السلام پورې د داسې یقیني نه دی څنګه چې لاندې دی نو ابراهیم علیه السلام یې نیکه دی د پلار د طرف نم د مور د طرف نم خدا او قیمتي بیان چې تاسو واورېدو چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام له به خطونه چا لیکل دغه شان اهم او امپورټنټ او ضروري بیانونو لپاره تاسو موږ ځان سره سبسکرایب کړئ موږ فالو کړئ ملاویږو په یو نیکسټ ویډیو کې موږ سره اوسئ السلام علیکم ورحمت الله